او د مکه معظمه او مدینه منوره باندې ترکو څونه حکومت کړی دی؟ سلطنت عثمانیه چې یادېږي 400 کاله په حجاز مقدس باندې سلطنت عثمانیه خپل یو دور چلولی. دا اوس هم چې دا زوړ مسجد نبوي کم دی او دا چترۍ پې لګېدلي، دا لیکل هغې داسې کړي وي چې دا به چیړی نه او دی کې به نه آبادۍ کوې کني، دا به هغې د سرو سپینو جوړ کړی و. خو په هغه تاریخ کې یو خبره دا هم ده، دا سلطنت عثمانیه چې 400 کاله په مدینه منوره او په حجاز مقدس او په عالم اسلام حکومت کو. ولي صاحب نو د هغې وجه ده ښه نن تا سره موقع په لاس کې ده. دا محمد عثمان نومونه ده، سلطنت عثمانیه ورته ځکه وایي. دا راځي دا عثمان څوک و؟ دا یو عام سړی و ښه، د قرض د لاسه تښتېدلی و ترکو ته د حجاز مقدس نه، قرضدار و روزګار کې پسو شو، د پریشانو د قرضونو د لاسه قرضدارو تنګو دی کم خوا وتښتېده ترکو ته لاړه. محمد عثمان ترکو ته لاړه، په یو ځای کې شپه راغله او هغه ځای کې چې شپه کوله نو په هغې کې یو المارۍ وه، په هغې کې یو قرآن شریف پروت و. څه پکې پراته وو؟ د دې ډېر لوی قدر کوئ او چې څوک یې راته ښایي د هغه د دې نه ډېر قدر کوئ. قرآن شریف پروت، هغې ته خپې راغلي، مونږ قرآن ته خپې کوو؟ بې ادبي ده که نه؟ دین اسلام ټول ادب ښیي. محمد عثمان قرآن کریم ته خپې راغلی وې، ستړی شوی دی، سفر والی دی، په بیټک کې پردی حجره کې اوده دی، چې راپاڅېدل او ویې کتل دا ما نه ډېره غټه بې ادبي شوې ده یاره، خپو ته مې قرآن پاک پروت و، زما ورته خپې راغلي دي. ټول بس دی راپاڅېد دی او داسې یې وکړه که نه، هغه قرآن شریف یې راواخېست او اودس چردام یې وکړو، ښکل یې کړو، داسې یې په دې سر باندې ونیو. صحیح واقعه درته بیانوم، ما کې یو دا عادت دی، زه چې کومه خبره کوم نو زه دلیل او حوالې سره قرآن شریف یې داسې په سر ایښی دی او د سبا د اذانه پورې الله تعالی ته وژړل، سهار د اذانه پورې چې یا الله زما نه ډېره لویه بې ادبي شوې ده. په هغه شپه د ترکو گورنر رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولیده، وایي ستا علاقې ته یو عجمي، یو عام ساده، یو بیپاري، یو قرضدارې سړی را دننه شوی دی، خو په ډېره صادقۍ نن الله تعالی ته ژړلي دي. خپې قرآن ته راغلی وې او په ناپوهتیا سره راغلی وې، قصدنه مدن یې نو کړی او دی به د دې ترکو گورنر کې بادشاهي به دله ورکړي. سارے بادشاہ اعلان وکړ، وایي زما کلي علاقې ته ترکو ته استنبول ته کم سړی د حجاز نه قرضدارې راغلی دی، محمد عثمان نوم یې دی او دی دې حاضر شي دربار ته. چې کله هغه دربار ته حاضر شو ټول رپېدو چې ګنې زه حکومت ونیولم. هغه ورته یې حوصله شه، د دواړو جهانو سردار په خوب کې راغلی دی او راته ویلي دي چې د دې ترکو د دې استنبول د دې سلطنت بادشاهۍ دا تاج د محمد عثمان په سر کا یوه شپې بیګا الله تعالی ته ژړلي دي او د قرآن کریم ادب یې کړی دی. په یوه شپه ادب ولا الله داسې سلطنت ورکړه چې هغه 400 کاله مړه وچلېږي، چې تی سهار او ماښام کې الله بدله نه درکوي. معززو سامعین کرام